دلته نه یوازې چې د جلال آباد خلک پراته دي، دلته د کونړ، نورستان، لغمان او د نورو ولایتونو خلک راغلي او دلته مېشت شوي دي او دا بیا ولاړ دي نو چې څوک راشي او چې یې واخلي موږ یې یوسو. دا زرنجي دغه سیخ 10 افغانۍ دی. که سوچ ورته وکړو 10 افغانۍ او دومره سیخ او دومره دغه لاره چې دا بیا سوځېدلې ټانک ته همدارنګه د دامان اخري سټاپ ته تللې ده. کوم هغه زاړه دودونه چې ما کوم وخت کې واده کړی او یا زموږ مشرانو چې په کور کلي کې کوم ودونه کول یا کوم رسم و رواج هغه تللی دي. اوس څه شی دې ورته ویلې پښتو کې ته موږ ته ترجمه کړه؟ ما لا دننه ګاکانو له ورکړه. هسې خو ډېر ګرم دی، څنګه دې ساعت تېرېږي دلته؟ بس مونږ بلد یو. څو ګټې د ورځې؟ دا 200 پاتې. ماشاءالله. رکشه دې په څو اخیستې ده؟ زمونږ د امان دغه یو مشکل لرو، دغه سړک د افغانستان امارات اسلامي افغانستان دغه چې دغه چارواکو ته ورسېږي دا دوړې دي. الله تعالی دې زمونږ خاوره همدغسې له مقدساتو ډکه لري. هر یو ځای ته چې ورځو یو د شهیدانو چوک لرو. میاشت کې ګټر نه به انجن کې کار کوم، دغه کې کار کوم. دا خو سړک خامه ده، دې ته ته وګوره دا څه شی دي په دې لاره کې د انسان توپ لاره ده چې موږ ځو. ترون زامنو خپلو خپلوانو منځ کې خو سیالي وي، ته ووایه او که ونه وایه دا سیالان نه وي، خو دا بد ښه دود نه دی زما په نظر. کله کله د لویانو ناسته ښه وي، غر او سین مې په همدې انډیوالان وو. ما ته ولې ودرېدلې او ما ته دې ولې خندل؟ زه دې کله لیدلی وم که څه حساب وای ولې نه کرکټي کنه موږ ګرانې پوښتنې زنده باد. حالات ته ګوري په دې رقم حالات دي. حالات خو ډېر ښه دي الحمدلله. په وطن کې امن دی او په کم وطن کې چې امن وي هغه د ترقۍ په لور روان وي. دغه رکشې په ښار منځ کې بندې شولې. دا ښه کار وشو که بد؟ دا اتمه ناحیه د امان کلی دی. هاخوا ته بیا یو بل تنګی دی، وچ تنګی ورته وایي، همدغه لاره ورغلې ده. سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر درنو ملګرو. دا د جلال آباد ښار نه یو څه لرې پرته سیمه ده. دا اتمه ناحیه د امان کلی دی. دا یې لومړی چوک دی او دغه سړک هم همدغه کلي ته ورغلی دی. پاس تر هغه سره پورې کلی دی، کورونه پراته دي، زموږ هیوادوال پراته دي. دلته نه یوازې چې د جلال آباد خلک پراته دي، دلته د کونړ، نورستان، لغمان او د نورو ولایتونو خلک راغلي او دلته مېشت شوي دي. دغه لاره چې دا بیا سوځېدلې ټانک ته همدارنګه د دامان اخري سټاپ ته تللې ده او بله خلک دلته پراته دي. که تاسې اورېدلي هاخوا ته بیا یو بل تنګی دی، وچ تنګی ورته وایي، همدغه لاره ورغلې ده. نن موږ دا ښه ګڼله چې راشو او د دامان دغه ښایستونه راواخلو او تر تاسې ورسوو. درنو هیوادوالو راسره پاتې شئ. د دامان دغه ځانګړې خپرونه له همدې ځایه پیلېږي. تر وروستیو شېبو راسره ننداره کړئ. زه محراب ګل مخلص یم، د کیمرې تر شا ځوان بیا حزب الله کوچی دی.
لیدونکو دا د دامان ته بیخي رانږدې شوي سوي ټانګ نه په اوښتو یو دا سوی ټانګ دی او بالکل عزیزه ګله ته قدم وهه او پوخ سړک هم همدلته ختمیږي او له دې وروسته نو خام سړک پیلیږي بیا هم حزب الله را سره دی حزب الله ډېر ځایونو ته به تللی را سره د دامان چکر به مو چې دامان څنګه دی همداسې به بیا په تنګي ور واوړو څنګه دی خوښه ده اول خو ستړی یم ډېره مننه مخلص صاحب په خیر اوسئ لومړی کې تاسو سره مونږ ټولو لیدونکو ته ځکه اوس خو به اورېدونکي وایو چې موږ د راډیو کې لګیا یو مخکې د سړک ښکاره کېږي ټولو ته سلامونه هیله لرم چې ټول به ښه یئ او د مسافر یئ هغه مسافري به ورباندې په خیر تېرېږي او که په هېواد کې دننه یئ دلته به مو ژوند په سکون او ارامۍ تېرېږي او بالکل دا خو د دامان چکر به زما او ستا اولنی چکر چې راځو دامان ته په خیر سره بالکل ډیره زیاته مننه درنو ملګرو موږ هم دامان ته راغلو د دې لپاره چې د دې ځي د ولسونو خبرې هم واورو ټوکې ټکالې مو ورسره وکړو د دې روزمره چارې چې دوی څنګه مخته وړي دا راواخلو تر تاسې ورسو او دلته په دې وروستیو کې بیخي زیات کار شوی دی کار دا شوی دی چې ولسونه چې زموږ د ګاونډي هیواد پاکستان نه راتلل دلته ورته کورونه جوړ شوي دي یا کرایه ډیره یا کمه او یا خپل کور یا پردی خو دلته اوس ولسونه بیخي زیات میشت دي هغه پخوانی دامان چې تاسې کتلو درنو ملګرو هغه اوس هغسې نه دی او بازارونه دی پکې غټ غټ دوکانونه دي پکې سټورونه دي پکې همدارنګه کورونه راغلي دي ورته د بېلابېلو ولایتونو نه ان د پاکستان نه چې کوم افغان مهاجرین ورونه وو هغوی خپل وطن ته راستانه شوي دي او په دغه ځایونو کې بیا میشت دي نو راځئ نن را سره دغه صحنې وګورئ دا وطن وګورئ دا نظارې در باندې کومه زه یوازې نه یم عزیز استاد هم راسه دی عزیز استاد ته ستړی یم چې په خیر راغلی سلامونه نیکې هیلې ډېره مننه کور دې ودان او بل ډاکټره څه شوې ډاکټر څه شو ډاکټر ستړی مو شي په خیر راغلی ډېره مننه کور دې ودان ستړی خو نه نه که ستړی پیدل روان شه زه ډېره مننه کور دې ودان چې ستړی نه درنو ملګرو بس دا وګورئ ورته او دا د آبادۍ لپاره کله چې څوک کورونه جوړوي نو دلته راځي دلته بیا ورته ډیزاین ورکوي هماغسې ډیزاین ورته بیا چې جوړېږي دروازې او دغه کورونه دي خو مخکې ځایونه هم درسره ننداره کړی ډېر ښکلي ځایونه دي الله تعالی دې په وطن کې د امن څپې همدغسې تاندې لري او هغه افغان مهاجرین چې په دې وروستیو کې له ګاونډي هیوادونو راغلي دي هغو ته ښه راغلاست وایو الله تعالی دې وکړي چې زموږ په هر هیواد کې چې ورور وي زموږ خویندې وي او یا هم زموږ هیوادوال وي الله تعالی دې خپل هیواد ته راولي دا مې لوی ارمان دی چې خپل هیواد پرې ډک ووینم دا هیواد پرې ښکلی ووینم ځکه ما همیش لپاره دا یوه خبره ټینګه کړې ده بار بار یې کومه تکراري شوې هم درانه چې دا هیواد په ځوانانو ښکلی دی دا هیواد په انسانانو ښکلی دی موږ په دغه هیواد ښکلي یو که چېرته خدای مه کړه موږ او تاسې ټول ترېنه لاړ شو نو تاسې سوچ وکړئ ډاک به پاتې او هېڅکله به بیا پرمختګ ونه کړی شي نو ډېره مننه چې راسره راستئ راځئ راسره پاتې شئ مخکې ورځو دا ځایونه هم در باندې ګورو ښایستونه هم در باندې ګورو بس راسره پاتې کېږئ دا بیا نو یو وړوکی غوندې دوکانګۍ ځان ته جوړ کړی دی البته ټال دی زاړه سامان اثار اخلي او بېرته یې خرڅوي اوکې که چا زنګ والی دی خبرې ورسره وکړه او دا بیا ولاړ دي نو چې څوک راشي او چې یې واخلي موږ یې یوسو دا زرنجي بس ګورو چې څه کېږي دا دی حزب الله چې کله واده و د خیره سره حزب الله دا ګورې دې جنه مو بیا لرګي وړو د خیره صحیح دی ښه لرګو ته حاجت نشته نه لرګي ته حاجت نه لرو انشاءالله نو دا بل چوک دی ښه یو خو الله تعالی دې زموږ خاوره همدغسې له مقدساتو ډکه لري هر یو زیاته چې ورځو یو د شهیدانو چوک لرو او زه دا نه یم چې دا به د شهیدانو چوک وي ته ورته مه ګوره مخکې مخلص صاحب ته د دې ځای د اهمیت خبرې وکړو چې اوس په دامان کې مثلا بند کړه چې خبرې کوي دا هغه دامان نه دی چې په مخکې تاسو کوم سلیدلی او ډاګ یو شو بل شو یو ډېره مهمه خبره چې دغه سړک ما چې دغه کیلومتره سړک کله جوړ شو نو بیا به دامان لا پرمختللی شي بیا به دامان نه بیا به د جلال آباد ښار انشاءالله چې بالکل همداسې به ښار په خیر سره لنډ خیوي ته راشو موږ به بیا لنډ ښار ته راځو داسې به نه کوو بیا موږ هم ښاریان ځان موږ به هم ځان ښاریانو کې حساب وکړو د دې ځای لوی اهمیت دا هم دی چې دغه سړک په خیر سره جوړ شي نو لا به دغه سیمه ډېر اهمیت پیدا کړي بالکل دا وګورئ درنو ملګرو دومره آبادیانې پکې شوي دومره دوکانونه دومره حساب کتاب چې فکر به مو نه کېږي دلته یو مارکیټ و دلته چې لږ وړاندې راشي دلته بل مارکیټ داسې لږ ورته نږدې که داسې چې د هغه ته ور نږدې شو موږ او تاسې دغه مارکیټ درنو ملګرو ته وښیو دا د دامان اړوند بل مارکیټ دی درنو ملګرو وګورئ ډېر ښایسته مارکیټ یې جوړ کړی دی
نه دنه بیا بل ورځ ورشو خو ډېر فوقالعاده مارکیټ دی دې ځینې رښتیا هم نه ښکاري دننه شوی وی ښه زه بیا به شي راځئ راسره پاتې شئ دا د ننګرهار اتمه ناحیه دامان دی او په دامان کې بیا مرکزی بازار دی چېرته چې دمګړی موږ ولاړ یو درنو هیوادوالو په لومړیو کې دغه بازار چې و ډېر کوچنی و په وروستیو کې دلته هیوادوال راغلل د بېلابېلو ولایتونو دغه بازار ورسره ډک شو دغه کلی ورسره ډک شو ما دا خبره څو ځلې مخکې هم کړې ده په نورو خپرونو کې هر یو ځای په انسانانو ښکلی وي یو وخت دغه ځایونه چې و دلته ډاګ و دلته هېڅ څه نه و داسې ډاګ چې دلته به مرغۍ جل وهله نن لله الحمد دغه ځایونه وګورئ ټول له ولسونو ډک دي ان تر دې پورې چې اوس په دغه ځایونو کې کرایه کور نه پیدا کېږي د خرڅون ځای پکې نه پیدا کېږي زه په دې ډېر خوشحاله یم یو وخت دغه ځایونه خالي شوي وو د دې دپاره چې دلته څوک نه وو زموږ ټول افغانان وروڼه یو ځای بل ځای مهاجر وو لله الحمد په دې وروستیو کې خپل هیواد ته راغلي دا هیواد پې ښکلی شوی دی دغه سیمې پې ښکلي شوي دي هماغه زما خبره بیا تکراروم چې ځای په انسانانو ښکلی وي او انسانان په ځای ښکلي وي که چېرته موږ په افغانستان کې پاتې شو نو باور لرم چې افغانستان به ودان شي ښکلی به شي زرغون به شي او که چېرته موږ د افغانستان ووتلو هم به موږ خوارزار یو هم به د افغانستان خوارزار وي دلته سیخان والا چې دی ډېر ځانګړی نوم لري او حزب الله هم دا اوس هم ماته نه ګوري سیخانو ته ګوري ځکه د حزب الله دا سیخان هم ډېر خوښېږي تاسې راځئ سیخانو والا ته ورځو السلام علیکم استاده ښه ښه دا کړی دا څه شی دی سلاد د ملک سیخان دی دا په څو دی دا خو دې وسوځول که نه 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 نور چېشته وایي دا سوځېدلي څنګه دي څنګه یې ژوند چارې څنګه دي خاص دی څنګه سوځولي دي نه دي ښه پاخه شوي دي یعنې ښه کار روزګار دی څنګه دی وروره اشم دو دانه کی ده ما قارسی بنده چی دورتی ولی پختو کې ته مونږ ته ترجمه کړه مالا دنه گاکانو لور ځکه خو ډیر ګرم دی څنګه د سات تیریږي دلته بس مونږ بلد یو مې او متاسف ده څومره سیخان د ورځې وباسي وباسو شکر دی بس څومره 300 سیخان او دا یو خوراک په څو دی یو خوراک کې څو سیخان وي یو خوراک نه دانه حساب دانه لس روپۍ کلس افغانۍ ته خو روپۍ وی که نه ها درنو هیوادوالو تاسې به د نړۍ په هر کونج کې هستئ امریکا کاناډا جرمني یوکرین بلجیم نور هیوادونه خو نه به داسې خواړه پیدا کوي او نه داسې مینهناک خلک تاسې وګورئ دا په 10 افغانۍ دی یعنې 10 افغانۍ او 4 تکې او داسې تکې چې ټول پاخه غوښه او د ورانه غوښه ده ډېره خوندوره غوښه ده زه حیران یم چې دا به څنګه دې نه بېرته هغه 10 افغانۍ باندې دا خپل مصارف پوره کوي خو ډېره مننه چې خبرې اترې راسره وکړلې چی راباندې خورې چې شي تاسو خورئ څه شی مثلا بس 10 سیخان به برابر کړو او 100 افغانۍ به درته درکړو ډوډۍ به ستا فري صحیح دی ډېره مننه دلته ډېره سخته ده بیخي داسې یو رقم ته ګرمایش کوي دلته زه سره له دې چې دا شیان خورم هم نه ځکه ډاکټر په ما باندې غوړ بند کړي دي خو دا د هیوادوال دغه اوس کم نظافت چې موږ ګورو صفایي موږ ګورو او دلته د دې دغه بوی چې په موږ باندې لګېږي دا حس کوو ډېر خوندوره ذایقه به وي خو همدا اوس مې د اور نه ایسي دي حتما به دا څه ګرم وي خو موږ هڅه کوو چې لږ شانتې وچ شي او یخ شي بیا به وخورو عزیز ارمان وایي چې یو ځل دې خبرې ختمې کړه بیا به سیخ سره ګورو ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره راستئ دغه سیخ 10 افغانۍ دی که سوچ ورته وکړو 10 افغانۍ او دومره سیخ او دومره
غوښه زه فکر نه کوم که خپل سر پوره کړي او کاروبار هغه وخت مخ ته ځي چې انصاف پکې وي. ما واورېدل چې دلته لسګونو ځوانان سلګونو ځوانان راځي د دې ځي د سیخانو نه خوند اخلي د دې لپاره چې سیخان یې ښه دي او خوندور دي او ارزانه دي. راسره پاتې شئ دا سیخ خورم بیا وروسته سره کیسې کوم. دیره د پښتنو هغه دود او دستور چې کله یو میلمه راشي یو دیرې ته وړل کیږي. یو ځانګړی ځای وي چې د میلمه لپاره جوړ شوی وي او کوم میلمه چې راځي هلته کینول شي هغه میلمه په عزت کې شي او میلمه بیا خپل دا اعزاز بولي چې په دیره کې ناست دی او دغسې مشران او ځوانان ورته راټولیږي. نن یو دیرې ته راغلي وو ټول مشران او ځوانان ټول یو ځای ناست دي او شنې چیم ورته ایښي دي د کامې ګوړه ورته ایښې ده او ښایسته مجلس یې جوړ کړی. راځئ دغه مجلس ته موږ او تاسې هم ورځو ګپ شپ ورسره لګو ټوکې ټکالې کوو خبرې اترې ورسره کوو. السلام علیکم صاحب خاص دی صاحب السلام علیکم السلام علیکم صاحب خاص السلام علیکم صاحب ښه جوړ السلام علیکم السلام علیکم ای صاحب دې سره وغږېږم صحیح السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ډېره زیاته مننه. نوم مبارک دی؟ عبدالرحمن. عبدالرحمن. او دمګړی څه کار روزګار کوئ؟ دمګړی خو دلته د دامان د ننګرهار ولایت په 240 ګذر کې دلته اوسېږو او د اوسېدو سره ما خپل تدریس دی او ورسره د جومات پیش امام یم ماشاءالله او ورسره چې دی نو په حکمت کې هم کار کوو د خپل ولس لپاره په دوا درملو جوړولو کې او د دوی د مشکلاتو رفع کولو کې خپل زیار وباسو. حکیم هم یې؟ حکیم نه یم خو بس حکیمانو سره ګرځو. او په ټوله معنا هغه پښتانه چې یو خبره کوي جامع الکمالات دی. ما د جامع الکمالات په لاس راغلی ځکه قومي مشر دی حکیم دی ملا امام دی او بس ځوان دی موږ سره خبرې اترې هم کوي. جامع الکمالات به همدې ته وایي نو؟ نه ستاسو د حسن نظر دی ستاسو نیک نظر دی موږ ته احترام لرو خو دومره څه به زه خپل ځان کې نه وینم. خو دا تا راته ویلي نو ما خو نه دي ویلي دا ټولې خبرې خو تا وکړلې راته. ما خو بېشکه خبرې وکړې خو ما ته دا دومره نه ښکاري باید د وطن دپاره د خلکو دپاره زیات باید هڅه وکړو څومره چې زموږ په وس باید د وس نه هم ډېر زیات کوشش ځکه وکړو چې زموږ او ستاسو غریب وطن دی موږ او تاسو چې دلته ډېر کار ته ضرورت لرو ډېره انرژي باید مصرف کړو ډېره هڅه وکړو تر څو چې هېوادوالو ته د خدمت جوګه وګرځو. ډېره مننه. ستاسې دغه احساس چې تاسې لرئ الله تعالی دې هر افغان کې پیدا کړي تر څو دغه زموږ پاتې ټولنه راپورته شي. کور مودان څنګه دي د دامان ولسونه څنګه دي په خپل منځ کې سره له دې چې په دغه دامان کې سره له دې چې ډېر وړوکی مساحت لرونکی کلی دی خو د 14 ولایتونو زموږ هېوادوال په دغه کلي کې میشت دي یو جامع کلی دی نو دلته هغه ستاسې راشه درشه د نورو هېوادوالو سره څنګه ده؟ الحمدلله دلته چې زه څومره ګورم کنه دا د ولسونو او
په منځ کې دغه راشه درشه او خپلمنځي اړیکې تر ډېرو حده پورې ډېرې ښې ځکه دي چې دلته د افغانستان تقریبا د 14 ولایتونو مختلف قومونه د مختلفو ژبو والا اوسېږي خو الحمدلله موږ داسې یو پېښه نه ده حساب کړې چې هغه د ژبې په سر باندې یا د قوم یا د سمت په سر باندې د یو بل سره خفګان یا شخړه وکړي. الحمدلله موږ د ورونو په شانت یو بل سره اوسېږو. دلته په دې کې زیاته ونډه چې ده هغه د علما کرامو او د مخورو سپینګرو ده چې دوی خپلو کشرانو ته او خپلو همزولو ته همیشه دا توصیه کوي چې موږ مسلمانان یو، موږ یو ورونه یو، یو تن یو ځان یو، نو باید دا ژبني او سمتي دا توپیرونه باید موږ په منځ کې وجود ونه لري. بالکل. یوه خبره چې زه همیش په کلیوالي سطح کوم هغه دا ده چې کله موږ یو کلي ته ځو هلته د یو کلي رسم و رواج چې راخلو جالبه رسم و رواجونه پکې وي. یو ځای ته ورغلم هلته موږ ته وویل شول چې په دغه کلي کې یو رواج دا دی چې دلته کومه ورځ خدای ناخواسته مړی وشي نو ټول په شریکه باندې پیسې را جمع کوو، یو ځای مو انتخاب کړی، هلته زموږ سامان هم ایښی دی او همالته مصرف کوو. بیا دا کوم مصرف چې شوی دی دا په ټول کلي باندې ویشو او بیا د هغه نه چې څومره پیسې چې په چا راغله هغه ورته جمع کوي، هغه پیسې بیرته برابرېږي. یعنې دغه کور والا باندې مصرف نه راځي. داسې یو رسم و رواج چې ستاسې په دې کلي کې وي چې هغه موږ لیدلی نه وي او یا موږ ترې خبرول غواړئ؟ نو رسم و رواجونه خو افغانستان خو تقریبا داسې دی چې د هرې سیمې خپلې ځانګړتیاوې لري او هر قوم یا خپله هره ژبه چې دغه خپلې ځانګړتیاوې لري. د تاسو کوم خبره وکړه مخکې دلته د کونړ ولایت دغه ورونه چې کوم اوسېږي د هغوی هم دا رسم و رواج دی چې هغوی خپل فنډ لري او په مړو ژوندي کې همغه فنډ نه دوی مصرف کوي. بیا غالبا چې د چا دغه پروګرام وي نو هغوی نه دې ته جمع کېږي بیرته. دلته یوه خبره چې تا وکړه چې د کونړ خلک یوازې دا کوي، دغه نور کلیوال چې دا ورسره اوږه نه وړي په دغه کار کې؟ مثلا چې زموږ د پشۍ ورونه دي، دلته دري زبانه ورونه دي، تاجک دي، ازبک دي، دا خلک چې دلته پراته دي د کونړي ورونو سره دغه کار چې ښه عمل دی یو ځای ځان ورسره یو ځای شریکوي نه؟ نو باید شریکي کې ښه خبر ده. خو تر اوسه پورې چې زه څومره ګورم اوس زموږ چې خپل کوم رسم و رواج دی هغه دا دی چې په ښو بده کې ټول د یو بل سره اوږه په اوږه ولاړ یو. موږ نه پرېږدو چې دغه تکلیف یا درد چې په چا باندې راغلی وي، چا کې مړه شوي، چا کې جنازه وي، هغه د ځان یوازې احساس کړي. څنګه همکاري ورسره کوئ؟ یعنې زموږ همکاري دا ده چې هغه باندې میلمانه دی هغه نه پرېږدو. د هغه چې څومره چې د هغوی خدمت وي، د هغه د کور والا وي، د ډوډۍ نه وي، د چایو نه وي، د اسبابو نه وي، دا ټول ورته دا کلیوال دا بوج موږ په غاړه اخلو، میلمانه یې موږ وزرو. نور څه ته چې د دوی خپله د دوی یعنې یوازې میلمانه نه بلکې د کور والا چې خپل څه اړتیا وي، څه ضرورت وي، څه خوراک ته، څښاک ته یا دارو درمل ته ضرورت ولري نو دا موږ کلیوال ورسره دا بوج اوچتوو. او د ودونو په تړاو راسره وغږېږه، کله چې د یو زلمي واده تیارېږي هماغه کلیوالي چې کوم زموږ په غرونو کې دی هماغه سیستم دی که نه دلته یو څه بدل شوی دی ځکه ښار ته نږدې شوي یو تقریبا؟ نو دا خو واضح خبر ده چې زاړه رسم و رواجونه چې کله ښار ته راشي نو ښاري دود سره اشنا کېږي، ښاري کلتور سره. نو زه څومره فکر کوم هغه زاړه دودونه چې ما کوم وخت کې واده کړی او یا زموږ مشرانو چې په کور کلي کې کوم ودونه کول یا کوم رسم و رواج هغه تللی دي. اوس که زه تا ته د غرونو د وخت یا هغه وخت چې زما په یادېږي چې کوم ودونه کېدل اوس ډېر توپیر پکې راغلی. اوس ښاري دودونه اکثر مثلا اوس دغه د واده په شپه باندې نښې وړي چې دا د نښو وړلو راوړل دا پخوا زموږ په وخت کې نه و. هلته به یو همغږي وه یو دغه به اوس اکثریت چې دی نو پروګرامونه ټول د ستا د واده به څو کاله کېږي؟ یاره زما د واده امارت په 13-15 کلنه دوره کې نو تقریبا 15-16 کاله به کېږي. نه زیات کېږي، 10 شاوخوا به وي، دوه کم یو کم 10 داسې برابرېږي. یاره 28 به ځکه کېږي چې 1998 کې غالبا زما واده و ښه او اوس 2026 دی. 26 دی بالکل 28 کاله شو تقریبا. ښه 28 کاله مخکې رسم و رواج او اوس ستا په نظر ستا لیدلوری څه دی چې کوم یو خو هغه که ده؟ سهولت خو زیات دی ځکه چې ټول بار ته نه کوم تکلیف او کوم سختیانې به چې کلیوالو په ځان وړلې هغه اوس ټول د پیسو په ذریعه باندې لکه اوس ګرسونان راولي نور عمله ټوله حتی دې پورې اوس پخلی هم خپله اکثر نه کوي. د ښار رسم و رواج اډر ورته ورکړي دومره پوخ دیګونه هر څه راوړي. نه زه په دې نه غږېږم چې اوس څه کېږي او مخکې څه کېدل. زما هدف دا و چې کم یو ښه دی دا که هغه
نو زما خو هغه خوښ و ځکه چې هغه کې سادهتوب زیات و، مینه محبت زیات و او یو بل سره نږدېوالی زیات و. اوس د اوسني رواجونو کې د چا به وس کېږي د چا به وس نه کېږي او د ترون زامنو خپلو خپلوانو منځ کې خو سیالي وي، ته ووایې او که ونه وایې دا سیالیان وي، خو دا بد ښه دود نه دی زما په نظر، ځکه چې دا بیا ټولنه تقریبا داسې یو خوا ته بوځي چې کیدای شي هغه چې د هغه په وس نه وي کیدای شي نامشروع کارونو ته لاس واچوي تر څو هغه ځان تا سره برابر کړي او په مشروع ډول باندې یا په سمه لاره باندې به هغه تا سره انډول کیدی نه شي. نو بنان دا په ټولنه کې یو توپیر منځته راځي، نو چې دنه بهتر والي ته لاړ شو دا به ښه. وروستۍ پوښتنه به درنه وکړم چې سره له دې چې په اوس وخت کې زه چې څومره فکر کوم دا بده پدیده له منځه تللې هم ده، زه ولور یادوم اوس هم په دغه سیمه کې اخیستل کېږي که نه له منځه تللې؟ نو په پټه خو اخیستل کېږي، په ښکاره زما خیال دی له منځه تللې. پټه څنګه جوړښت دی یو بل سره که څنګه جوړښت او په ښکاره ډول خو الحمدلله زموږ په ساحو کې یا سیمو کې مخکې نه هم داسې ولور نه و چې هغه د هلک والا باندې یو بوج شوی وی، ځکه چې ډېر یو ناچیزه شی ولور و چې هغه د هلک والا باندې دومره بوج نه و. وبخښئ امیر صاحب، تاسې یو خبره وړاندې وکړه چې زه دیني عالم یم، تدریس هم کوم او منبر او محراب کې ناست دی. دلته یو خبره زه کول غواړم چې واضحه توګه باندې راته ووایه، دغه ولور کم اخیستل یا زیات، 10 افغانۍ یا 10 لکه افغانۍ دواړه یو شی دي، دا جایز دي ناجایز دي؟ په دې کې خو د علما کرام ټول وایي چې دا ناجایز دي که نه، ځکه یو شرعي پدیده نه ده، یو شرعي اصل نه لري. شرعي اصل چې دی هغه مهر دی چې هغه خپله د ښځې حق دی. نو زموږ په ټولنه کې دا یو رسم و رواج جوړ شوی دی، په هلک باندې مصرف کوو، هلک ته میراث ورکوو، هلک ته د پلار نوم هر څه ورکوو، خو له بده مرغه بیا چې کله جنۍ ته راشي نو جنۍ باندې نه د پلار کور مصرف کوي، نه ورته خپل نوم ورکوي، نه ورته داسې په یو درنه سترګه ګوري، وایي چې ښځینه ته پرېږده کور کې به وي. نو ښځینه په دې معنا نه چې د هغوی حقوق پایماله شي، هغوی ته په کمه سترګه وکتل شي، ځکه هغه هم د ټولنې یوه برخه ده. ډېره مننه امیر صاحب، ډېرې ښایسته خبرې دې وکړلې، کور دې ودان خوشحاله اوسې، هغه څه چې زما په زړه وو هغه دې ټول راته راجواب کړل. الله دې تا راته ودان لري، ژوندی اوسې. کامیاب اوسې. مننه تاسو نه هم چې دلته راغلې او زموږ اواز هم سبکو ځان سره تر څو هېوادوالو ته دا زموږ نظر او خپرونه ورسوئ. خوشحاله اوسې. الله خوشحاله. اجملاند وایي چې کله کله د لویانو ناسته ښه وي، غر او سیند مې په همدې انډیوالان وو. نو په همدې خاطر باندې زه غواړم چې همیش دپاره د مشرانو منځ ته ورشم او د مشرانو د زړه احوال تاسو سره شریک کړم. حاجي صاحب عثمان زموږ بل قومي مشر دی او ډېر سنګین انسان دی، ډېر دروند انسان دی. نن اصلا راغلی هم د حاجي صاحب خواته وم، دوه خبرې ورسره کوم که ستا اجازه وي. حاجي صاحب السلام علیکم. ما او تا به زه سره هغه کړو، بدیل به یې کړو، څه دی؟ حاجي صاحب ته کښېنه، څنګه یې؟ شکر دی. ژوند چارې څنګه دي؟ الحمدلله الله رحمت. لږ په پشي ژبه کې وغږېږو، کنه بیا شکر چې الله بالکل ولا يل بیان گوشین طرف خیر و خیر سیرسی خیر الهی لو اینی سوالوری داره نه داره کریمی سی بالکل تماس کوم ته مندنه وخت ډیره مننه درنو ملګرو. سره پښتنه مې کړې ده، ما ورته ویل مالې کورنۍ څنګه دا ورونه په خارج کې دي، مالې زنګ وی درته نه وي، همدا خبرې وکړلې وایي چې وو بالکل تماس ورسره لرم. ای صاحب څنګه دی دامن کلی مو څنګه دی، ولسونه څنګه دي؟ الحمدلله خدای فضل دی ډېر ښایسته دغه د اتفاق دی دامان کې هر ولایت خلک دي خو ډېر وخت تېرو سره. ډېره مننه. ای صاحب هر کلي ته چې ورځي، هر ځای ته چې ورځي، دستورونه او دغه فرهنګ او کلتور فرق کوي او بیا د دې ترڅنګ خواړه ډېر فرق کوي. مثلا که موږ او تاسې اوس شینوار ته لاړ شو، شینواریزه کړایي وي، که موږ اوس هغه ته ورځو خوست پلو، خوست پکتیا، پکتیکا، هلته ورځو نو ډنډکۍ وي، که کندهار ته ورځو هلته هغه یو رقم ته د جګر پخی هغه زما ډېر خوښېږي، او که خیوې ته راځي پنیر وي. زه چې دامان ته راشم دلته ځانګړی څه وي چې زه یې وخورم او زه خلکو ته وښیم چې په دامان کې دغه شی ډېر ښه پیدا کېږي؟ دامان خو داسې دی لکه اوس اتمه ناحیه د ښار دی، دا د اطراب علاقې چې اوس مطلب زمونږ تاسو وطن چې دی درې نور دی، کشمون دی، هلته رښتیا هم د پنیر مشهور دی. بالکل دا خو ښاریه سیمه ده، دلته اوس بازار غوندې هر شی میلاویږي، داسې مشهور شی بازار خو نه لري. ښه
خوش مالک یعنی هر شی پیدا کیږي مالک د کاموالو غونې تاسو هم چل کړی ځان ته هم شیریخ پیدا کړی د کامې نه. شیریخ ډېر مشهوره شوی دی که نه کامم سره له دې چې د ښار سره وصل ولسوالۍ ده او داسې فکر وکړه چې که اتمه ناحیه دی نو نهمه ناحیه هغې حساب کړه سره له دې چې هغه ولسوالۍ ده خو ډېر نږدې ده ورسره بس هغه نو په دې مشهور خاطر شوی. باندې زه یم چې دغسې یو څه به تاسې هم برابر کړی وی نه والا، دا د امان شی یو نوم به ورسره شوی وی ډېر نه بس داسې فکر وکړه نو دلته مختلف خلک دي یعنی خوستیان وي خوستیان شته لوګریان وي لوګریان شته حتی پنشیریان هم دلته د امان کې اوسېږي بالکل ایسب یو خبره چې تا وکړه چې د هر سمت خلک دلته موږ سره دي د هر ولایت خلک دي که نه د ټول سره به ستاسې راشه درشه وي د ټول سره به تاسې اړیکې لرئ حتما به خبرې اترې سره کوئ د زړه خبرې دې راته وکړه د کوم ولایت خلک در باندې خلک او د کوم ولایت خلکو سره ډېر راحت وي ولا د ولایت پورې مربوط نه د انسانانو کې اکثر فرق کی کنه کوم سړی چې خو بد ارزه لري خ خلک چې خ خامخا خضر باندې خ سړی خلګي او بالکل د سه ټول خ خلک دي دلته ان شاء الله غلط خلک نه اوسېږي خدای فضل دې دا دیره زمونږ ګوري اوس هم دیوالو کو خدای فضل دو غلا غدې دلته بالکل نشته زه خدای کټونه چا دا میزونه هر شی به زمونږ په ولا کتر اوسه زمونږ یو ګلاس مرکي خدای فضل دومره خلک دلته اوسېږي ډېره مننه نه زما هدف دا و چې ځینې ولایتونه دي چې هغوی په دغه راشه درشه کې ډېر تکړه دي په میلمه پالنه کې ډېر تکړه دي او دغه اجتماعي ژوند چې دی هغوی ډېر ښه کوي ټولنیز ژوند که نه او د هغه له جملې نه یو درته خوست یادولی شم که مانه پوښتنه وشي نو بې له سوچه ورته یم بې له ځنډه ورته یم چې د خوست خلک په ما ډېر ښه لګېږي دلته د دامان کې اکثریت زمونږ پشیان دي او کونړ خلک زیات دي دا نور خلک شته دي خو کم دي خدای فضل د کونړیانو سره د غم خادي مطلب که خوشحالي وي مونږ ته روکې کوي که غم یې همداسې اعلان کېږي مړی خښو مطلب غم خادي شریکه کوو او ډېر ښه پالنه کوو یو بل سره کوم ولایت دې ډېر خوښ دی حاجي صاحب ولا زما خپله ننګرهار زه په پاریس هم نه ورکوم ننګرهار هم پاریس هم نه ورکوې ننګرهار کې څه دي چې داسې ډېر نه پوهېږم بس خپل کلی هم دی او بس موږ باندې ښه لګېږي زه چې کابل ته لاړ شم زه خدای شپې 10 بجې هم رارکت کوم بیرته راځم ننګرهار ته دلته خو ګرمي وي که نه څنګه بس دا ګرمي موږ په دغه هم نه ورکوم زه خپله ښه لګي راولي ښه دا در باندې ښه لګېږي د ننګرهار وراخوا کوم ولایت ډېر ښه دی ستا په نظر والا ولایتونه خو دومره زه ډېر نه یم ګرځېدلی خو داسې لږ لږ وختونه مې تېر کړي مزار کندهار او هرات دغه علاقې دا 3 ولایتونه چې دي لږ ښه دي حاجي صاحب دا نور ولایتونه نه مې دي لیدلي نور ډېر دا خو د خوست پکتیا طرف ته نه یم تللی ډېره مننه حاجي صاحب مسافرت دې کړی دی مسافرۍ ژوند دې تجربه کړی لږ ډېر نه کم چیرته؟ میاشت دوه لکه نه هدف مې دا و چې مهاجرت یعنی بل ملک ته کله وراوښتی لکه پاکستان مهاجرت هم کړی او یو 2 میاشتې مې دوبۍ کې تېرې کړي تر یو نور داسې ډېر مهاجرت مې نه دی کړی دوبۍ دې ویلې دوبۍ سره له دې چې د رڼاګانو ښار دی او پاکستان هم تقریبا چې یو څه ورته دی دغه نظام او د ولسونه په خپل ځای خو ځای رڼاګانې لري دا راته وایي چې په رڼاګانو ښارونو کې اوسېدلی د افغانستان خړه خاوره ته یادېدلی ډېر زیات لکه چې افغانۍ چې ګوري لکه سکه ورور چې ګوري خارج کې چې کوم ځای کې لکه دوبۍ کې چې افغانۍ چې ګوري ته وایي چې یو کور یو پلار بچي نو دومره سړي باندې خوږ لګي او که تا ته داسې یو فرصت برابر شي چې زه دوبۍ کې ورته یو ځای برابروم او هلته به دې ژوند ومي کاروبار به مې بنګله به هم درته کړم موټر به هم درته کړم هر څه به درته برابر کړم خو افغانستان ته به نه ورځې شرط منظور که نامنظور نامنظور زه خپله زما دوبۍ کې دوکان ما میاشت نه زیات ما وخت نشو تېره ورور مې ته پرېښوستو ورور مې یو مې زوی یو مې ورور خو میاشت مې تېر کړو ایسته تېراله زړه مې تنګېده بیا نه یې ورغلی لاړم تلم راتلم خو تنګېدم تنګېدی کني څومره رڼاګانو ښار دی خلک په نړۍ کې دوبۍ یو دغه ده خو دا کابل ما باندې داسې لګېده لکه چې وایم دوبۍ پلار په دې دنیا جنت جنت بالکل ډېره زیاته مننه حاجي صاحب هغه څه چې ستا په زړه پاتې په وروستیو کې ته خپله راته ووایه زمونږ د امان دغه یو مشکل لرو دغه سړک د افغانستان امارات اسلامي افغانستان دغه چې دغه چارواکو ته ورسېږي دا دوړې دي بیرون به ووځو وګورې خپله ماشومان مریضان د خلکو سینې هر وخت خرابې وي دوړې دي او 20 کاله کېږي چې دا نه جوړېږي دغه موږ یو دغه غوښتنه لرو چارواکو نه چې دا سړک دا زمونږ سړک څه غم وکړي بالکل ډېره مننه حاجي صاحب الله دې ښه لره ژوندی اوسئ وبښئ ډېره مننه تاسې په خپل ځای پاتې شئ الله مو ښه لره ژوندي اوسئ ډېره مننه ډېره زیاته مننه درنو ملګرو د حاجي صاحب خبرې مو واورېدلې ډېرې ښایسته خبرې وکړلې او یو خبره چې زما ډېره خوښه شوه هغه د رڼاګانو په ښار دوبۍ کې ژوند کړی دی او دوبۍ د ټولې نړۍ هغه تجارتي مارکیټ ځای دی
هلته چې دې تنګ شوی دی نو پوه شه چې افغانستان خاوره داسې یو خاوره ده چې د انسان زړه ورسره وصل پاتې وي که تاسې د نړۍ په هر کونج کې اوسېږئ او تاسې یو ځل د افغانستان دغه ژوند تجربه کړی وي زه باور لرم چې حتما به دغه خړې خاورې پسې تاسې ارمان کوئ زه بیا هماغه خبره تکراروم درنو ملګرو چې افغانستان ته راشئ افغانستان ستاسې خپل وطن دی خپل هیواد مو دی په دغه وطن کې چې څومره پاتې کېږئ ستاسې عزت ابرو او سر او مال به خوندي وي خو که په مسافرۍ ژوند کې یاستئ نهایت زیات هڅه وکړئ بیخي زیاته هڅه وکړئ تاسې ځان کامیابه کړئ چې په هر ترتیب کېږي ځکه تاسو ته دلته یو کور په تمه نه دی یو مور په تمه نه ده یو میرمن په تمه نه ده دلته بسته کورنۍ ستا په تمه دي مثال در کوم که چېرته تا هلته مزدوري وکړي او راشې دلته یو دکاندار نه سودا واخلي ستا خویندې ستا ورونه چې دلته دي هغوی یو سودا واخلي هغه له طریقه د دکاندار ته ګټه رسېږي دکاندار هغه چې کوم رړۍ والا باندې راوړي تر دې ځایه پورې هغه ته ګټه رسېږي کم شرکت نه چې راوړل کېږي هغه شرکت ته رسول کېږي په ټوله کې زموږ دولت ته ګټه رسېږي نو هدف مې د خبرې نه دا دی چې مسافري په بېغمۍ کړه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم راسره پاتې شئ بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو ماښام ته لږې شیبې پاتې دي او باران هم شاید چې راوورېږي او باراني موسم هم دی هوا یې دغسې کړکېچنه کړې ده درنو هیوادوالو دا د امان دی وګورئ کشمکش یې وګورئ دلته دغه رش وګورئ د هیوادوالو ژوند وګورئ ډېر ښکلی دی او تاسې به دغه د غاړې دوکانونه کتلي ډېر جمع جوش کې سره له دې چې نن باراني ورځ ده یعنې نن دا ډېر امکان شته چې باران وشي په همدې خاطر باندې هټیوالو خپل دوکانونه تړلي دي او نن ځي وختي کورونو ته راځئ دوکاندارانو سره خو ډېرې خبرې وکړلې رکشي والا سره خبرې هم که ورسره ځو اجازه خو ده دوه خبرې سره وکړم څنګه یې ته خو راکښته شه ټول عمر هم دې رکشکه کې دی تېر کړ سړیه نوم دې چیه دی نوم واحد الله واحد الله د کوم ځای زه د ننګرهار ننګرهار کې د کوم ځای د کامې ولسوالۍ د کامې ولسوالۍ څنګه د کار روزګار دی څنګه شکر دی ښه دی الحمدلله کامه کې څه کیسې دي کامه کې کامه که شکر دی خیر خیر دی کامه کې کامه کې ګني نو شته شته دی ګني شته دی شته دی او غاڼې څنګه دي ولا ګاډیګانې خو درس کې روان دي شیره خده کا غاڼې شیره خو دواړه خدي ولا دواړه خدي او دلته رکشا کې مزدوریان مخکینی غوندي دي کنه دي ولا شکر دی خدي ولا کوم څو غټي د ورځې دا 500 شپږ څه پدې ماشاءالله رکشا دې په څو اغسته ده رکشا نه غسه دا 2000 نه غسه $2000 او $2000 لري وا ماشاءالله پنځه کا 2000 کې سر ما ته راکې زه به یو چا ته پکښتنو باندې تاسو خدمت کړی ما ډیره مننه ما ته ولې ودرېدل یو ما ته ولې خندل زه دې کله لیدل یم کوڅې صاحب لا کرکټي کنه ها وای ولې نه کرکټي کنه موږ ګرانې پوښتنې زنده‌باد ډیر باندې ګران کله ډیر ولې ډیر دیجنه کم ځای پوري دي لاسپاره پوري دیجنه اسماله پوري یعنی نهایی نهایی یعنی حد نه دی معلوم چې څومره دومره ګرانې ما لا تناهي بالکل ډیره مننه دغه رکشې په خار منځ کې بندې شولې بند شي دا ښه کار وشو کبد ولا دا حکومت حسابونه دي د کیسه نشي ویلې بد کار وشو ستاسو په کاروبار کوم بد غیز او ولا قرضې پکړې دي قرضې پکړې دي ښه قانون دي چې نوم واحد الله واحد الله کامې ته چلاړي بس په شریخ والا باندې په غاڼې والا باندې ولسونه باندې زما سلامونه کوم ډیر مننه ګور دي الله دې خلره ځوان ته څنګه یې څنګه ودرېدلې خیر شه اساسي چا واده ته خو نه زو د خیره نه بس چکر راوړي
ښه زه چې زونه چې شکر زه چې زو چېرته لاړ به شو کم ځای ته ځو چېرته چې تبی دا رکشه دې په څو اخیستې ده شپې 2000 2000 نه یو روپۍ زیاته کمه خو به دې اخیستې ځکه هغه چې و هغه هم 2000 ډالر وي تا هم 2000 ویل یو 100 ډالر خو به د قیمت ارزانه اخیستي نو لس نیم سوه هي 2000 تمام نو او مکتوب کې ده نه پلیټ دی پلیټ دی د کوم ځای پلیټ دی ننګرهار د ننګرهار پلیټ په 2000 دا څو ماډل ده ولس ماشاءالله بیا خو دې ښه اخیستې ده ماته به په څو راکړي څو چې تبی 100 ګټه ورکوو وایي 100 ګټه د حزب الله دپاره یې اخلم اما ما سره کیمرمني کوي هم رکشه چلوي او رکشه خو داسې پاکه مزدوري ده دومره حلاله مزدوري ده چې سر کوي ننګرهار کې دا رشکی مزدوري پاتې که نه او مزدوریان یې کومه سې ښه دي بس شکر دی ورځه تېرېږي دوره څو ګټې 500 500 ماشاءالله ماشاءالله زکات خیرات وباسي که نه وباسي بچو باندې وباسي که نه بچو باندې او داسې کله شوي دي چې ته په لار روان یې او څوک درته ودرېږي چې ما پورته که او تا پورته کړي نه اوسي ناروغ وایي ولې ناروغ هم داسې کوم زه وایم داسې وخت کله په ژوند کې راغلی دی چې یو څوک درته ولاړ چې ما ځان سره پورته که او تا پورته کړي نه دا وایي او ولې نه هر ورځ هم دا کار کوم هر وخت یې راوړو او دغه حکومت د اعلان نه وروسته ستاسې په کارونو باندې کوم منفي یا مثبت اغېزې کړی دی ډېره ګټه مخکې ښه وه که اوس مګر ښه وه ښار منځ کې ټول رشکې ښار منځ کې اوس خو ټولې دامان ته را روانې دي ځای ورځې ښه دامان کې ګټه نشته دامان ته دا یو لین ایله دی نو نور طرف خو یې بند کړی ولې ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسې باعزته اوسېږي الله دې ښه لره ته راشه چې څه دې ویلي السلام علیکم ښه جوړې نوم مبارک دی نوم مبارک سید ابراهیم مبارک سید ابراهیم سید ابراهیم سادات مبارک ته نو باسو خو مبارک دا ویل ما درته ځکه دا زما خبره تکرار کړله پاچا یې پاچا صاحب څنګه یې شکر الله ژوند چارې څنګه دي شکر دی فضل الله په کل نه تبدیلو سره مارچه وهو والے نه صحیح دی په کم خو مې سړی راوسول به حقیقت ته نه واورو څنګه دی دامان ولسونه څنګه دي ستاسې دغه کارونه څنګه روان دي دامان کې شکر دی ولس ښه دي بس کارونه ښه دی خو مطلب دومره ښه نه دی چې اوس حالات ته ګورې په همدې رقم حالات دي که حالات خو ډېر ښه دي الحمدلله په وطن کې امن دی او په کم وطن کې چې امن وي هغه د ترقۍ په لور روان او د هر کار بنیاد چې دی امن دی که په وطن کې مو امن وي معنا دا چې نور کارونه مو ورسره سم دي زما نظر خو داسې دی ته څه وایې پکې فی الحال خو اوس کارونه خو نشته کومه دی دغه د روزګار دی کار مر دا زه په کار لګیا نه یم نو مګر دا زما کار نه چې لګیا یم سهار او د ماښام پورې لګیا خو یې خو چې داسې دی پخوا چې هسې کاروبار اوس نشته ولې نشته دی هر څه شته دی ګوره یو خبر ته وکړم هر کار چې شروع کېږي د صفر نه شروع کېږي صحیح دی د صفر نه یو کار شروع کړه دا زموږ چینل وګوره اول سر کې د یو سبسکرایبر هم نه و لس 15 ویډیوګانې ما چول 1 روپۍ ګټه نه راتله اوس الحمدلله دومره کوي چې خپل دفتر هم پوره کوي د کیمرامین معاش هم پوره کوي د ایډیټر هم پوره کوي زما هم یو څه برابرېږي د هیوادوالو هم یو څه هغوی چې د دې د کاروبار ته وده ورکوو مارکیټینګ ورته کوو د ټولو کار روان دی مطلب که موږ دا اول نه سوچ کړی وی چې دا خو نه کامیابېږي 15 ویډیوګانې ورته وکړې نورې نه کوو نو بیا به موږ هم ویلی چې کار نشته دی خو موږ همت وکړو کار مو وکړو زیار مو ایستو دا د اوس نتیجه ګورو دغسې ته هم په یو کاروبار باندې شروع اوس موږ هم کوو ولې دا 15 کاله کېږي چې بېروزګاري ده دا اوس په همت کې روان نه وي ولې څوک موږ ته راکوي خو همت کړی یم ده چې دا د رشقه لرم هغه د ګرځوم خلاصم دا همت ورځ څونه ګټي ورځ کې چې ډېر وګټم بس داسې شاوخوا ته چې ډېر ظلم وکړم 400 یا 1500 او ته پوهېږې دلته چې یو مجاهد معاش اخلي په اسلامي امارت کې هغې څو اخلي هغه 10,000 افغانۍ معاش اخلي د هغه نه ستا اوس هم معاش زیات دی هغوی خوشحاله ته پکې خفه یې سره له دې چې د هغو سر خطر هم دی وطن هم درته ساتي هر څه درته کوي هغوی خوشحاله دي ته بیا هم پکې کبر کوې یعنې معنا دا چې کار دې ښه روان دی خو ناشکره یې ګوره زمونږ خو رشقه اوس د میاشتې کم از کم بیا چې 15,000 ګټم دا کال کې هغه میاشت کې رانه 3-4 دا بیرته خوري موبلاین بدلوم او ټایر بدلوم ورته میاشت کې ټایر بدلې میاشت کې ټایر نه بدلوم انجن کې کار کوم دغه کې کار کوم دا خو سرک خامه دي ته وګوره دا شي دي په دې لار کې انسان توپ لار ده چې موږ یو رشقه په 15,000 ډالر واخله په دې لار کې لاړ دا خو 2,000 ډالر اغستې د سې رشقه دي په 15,000 ډالر هم خرڅيږي په دې لار باندې راځي دا خو 2,000 اخیسته دا 2,000 ډالر لري خو معنا دا چې ستا کاروبار جوړ دی اوس کاروبار خو شکر دی اوس چې جوړ نه بيخي نو خیرات هم کینې دسي دی نو شکر دی زما هدف دا دی چې شکر وباسه په هر حال باندې شکر خو په هر حال تاسو وایي چې یو کور ته 400 افغانۍ د ورځې راځي کم ده که زیات دي کفایت کوي که نه کوي کفایت کوي شکر ایستل پکار دی شکر خو په هر حال په بيخي چې په نېستې مې شکر باسو
خبره داسې ده زنده‌باد. چې باید دا هغه هم راته جوړه کړي دا سړک بالکل دې ته هم درنو ملګرو د دې هدف دا دی چې دولتي چارواکو د زمونږ غږ ورسوي چې دا سړک راته ورغی ډېره زیاته مننه چې خبرې دې راسره وکړلې ستا دغه اواز به حتما دولتي چارواکو اورېدلې یو رغنده رول به پکې ولوبوي ژوندی کور اوسئ. مودن شکر سره. ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وې د امان دغه ځانګړې خپرونه مو وکتله یوه غوښتنه چې د ولسونو هغه دا وه چې دغه سړک مشکلات دي او ما چې څومره د مشرانو سره خبرې اترې کړي دي دغه سړک په اړوند باندې مخکې ویډیوګانې کې به تاسې کتلې وي مشران وایي چې راتلونکو 3 میاشتو کې به انشاءالله چې دا سړک ورغول شي ډېره مننه چې راسره وئ دغه برنامه مو تر پایه وکتله زه مهراب ګل مخلص او همدارنګه حزب الله کوچی ستاسې له درانه چوپړه رخصتېږو تر بیا ښې چارې الله پامان سلامونه درنو هیوادوالو که غواړئ چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو UPS انتخاب کړئ زه مهراب ګل مخلص ستاسې په خدمت کې